400 کسان راغلیو یو الکو د فیمیل په ګټ اپ کې نو هغه دلته بره په سایټ باندې س ټیک ټاک ویډیوز جوړول هغه کسان مونږ ونیول خو په هغه باندې مونږ سه اف ای آر وغیرہ نه دی کړی هغه سای ډونټ نو چې د اف ای آر کنسنت د کمی چارې راغلی دی یا څنګه راغلی دی خو مونږ هغه کسان خپل لوکل چې زمونږ کوم چوکۍ د مونږ سره پولیس مونږ دی ته هینډ اوور کړل دی ته انویسټیګیشن وکړو هغې نه پس هغه دی پرېښودل. السلام علیکم ګرانو کتونکو ډیلی خیبر نه ستاسو کوربه جلال صافي تاسو ته حاضر دی. کتونکو دا وخت زه د تخبۍ په آثار قدیمه کې ناست یم چې کوم د دې ځای انچارج دی اسارو صاحب دی میا صاحب موږ سره ناست دی دوی سره به خبرې ترې کوو. ریسنټلی یو کیس راغلی 400 نه غالبا څه کسان راغلي وو هغوی څه ویډیوز جوړول هغې کې به ګرفتاري هم شوي وه. بل یو کیس مرال 2 کیس دي چې په هغې به دوی څه مختصر خبرې کوو. بل دوی نه به دغه معلومات هم اخلو چې دلته کوم څیز یې لوډ دی کیمرا یې لوډ د موبایل کوم څیز نه دی لوډ دغه اګاهي به هم تاسو ته درکوي عوامو ته پته ولګي. نو میا صاحب د ټولو ناول خو ستاسو ډېره مننه خپل تعارف زموږ دغه کتونکو سره وکړئ. ډېره مهرباني اول ستاسو چېرې تاسو په دې دومره بیزي شیډیول کې ټایم وښکو تاسو چې کوم دی زموږ سایټ ته رالي دې دپاره ستاسو ډېره مننه. زما نوم میا وهاب شاه دی بیسیکلی زه انچارج ایس آر او یم. دا زموږ دا ډومین دی دا درې څلور ډسټرکټس دي دا چارسده مردان نوخار اور صوابی دا زما جورسډکشن دی. نو تاسو چې کوم دا 2 ایشوز خبره کوئ د ایشوز متعلق دا ریپلای د چې یاره دا کم فارنر سره کم بدتمیزي بره شوی و نو هغه کس خو مونږ لوکیټ که مونږ خپل پولیس والا ته ووایي دا دلته چې مونږ سره کوم لوکل پولیس دی دی ته هغه اډرس وغیره دی ته نوټ کړی و نو دی لوکیټ که دی تاڼې ته ورکو. پرون هغې کې اے سی صاحب آفس ته هغې هغه راغوښتی و هغه خپل یو ویډیو بیان باندې معافي وغوښته چې یاره خپېمان و په هغې باندې. زما نوم رشید او پتلا نوم مې ګلفراز د تغذیې اوسېدونکی یم. د اختر په دویم ورځ مې چکر د تېرو شیونه زما هغوی د هغوی باره کې ما بد اخلاقي رسټ کړې وه نو د هغوی نه زه معافي غواړم خپل ورته خدای پوښتنې وایم معافي غواړم انشاءالله داسې بد اخلاقي به بیا زما نه کېږي. هغه کنسرن خو هلته کې ختم شو. دویم چې کوم تاسو خبره کوئ د 400 کسان راغلي یو الکو د فیمیل په ګټ اپ کې نو هغې دلته بره په سایټ باندې س ټیک ټاک ویډیوز جوړول هغه کسان مونږ ونیول خو په هغې باندې مونږ څه اف ای آر وغیره نه دی کړي هغه سای ډونټ نو چې د اف ای آر کنسنټ د کمې چارې راغلی دی یا څنګه راغلی دی خو مونږ هغه کسان خپل لوکل چې زمونږ کوم چوکۍ د مونږ سره پولیس مونږ دی ته هینډ اوور کړل دی ته انویسټیګیشن وکړو هغې نه پس هغه دی پرېښودل. سوشل میډیا اصل کې دغه خبره ډېر ګردش کوي دا اوس موږ د زاهد حسین صافي صاحب هم ناست دی د پاکستان انټرنیشنل هیومن رایټس صوبایي کوارډینیټر دی. دغه خبره دوی ته هم رسېدلې موږ ته چې یاره دغه کسانو باندې اف ای آر شوي او تشدد شوی دی دغه خبره کې حقیقت شته او که نه دغه کسان اوس چېرته نه جی نه په اف ای آر شوی دی نه په تشدد شوی دی بلکې د دې دواړو برخلاف کار شوی دی هغه یې پوی کړي دي چې یاره تاسو چې نو نارملی بیا دې ځي ته راځئ یا د ویډیو دپاره راځئ نو پراپر پرمیشن اخلئ ډایرکټر ارکیالوجي نه چې کوم زموږ پېښور کې کینی هغې نه به دی پرمیشن اخلي که دی د ویډیو دپاره راځي که دی هر څه دپاره راځي پراپر پرمیشن باندې همدغې بابت کې زاهد صاحب هم راغلی و هغې سره چې کوم دی ډېر خوشګوار میټینګ چې کوم دی وشو او دی مطمئن شو په دې باندې چې یاره واقعي دا همدغه شانتي او پراپر چینل باندې چې کوم دی راتګ پکار دی نو وهل ټکول یا اف ای آر هېڅ شی په هغې کې نه دی شوی او هغه کسان کور ته تللي دي هغه آن د سپاټ هغې چې کوم دی انویسټیګیټ کړي دي او بس لیږلي دي. بل دا راته وایي چې دلته چې کوم د سیلانیان راځي که لوکل خلک راځي مقامي یا د لرې ځای نه راځي دلته تاسو کوم څیز لوډ کړی دی موبایل کیمرا یا نور دې نه علاوه بله څیزونه دي نو کوم څیز لوډ دی کوم نه دی لوډ چې دغه خلکو ته هم پته ولګي. دې کې جی صرف اور صرف موبایل چې کوم دی الاؤډ دی خو هغه صرف اور صرف پکچرز دپاره دی نه کې د ویډیوز دپاره دی اور که یو سړی ځان سره ډي اس ایل آر کیمرا راوړي نو د هغه پراپر ټیکټ دی دلته کې هغه ټیکټ په ورکوي د سټوډنټ دپاره هاف دی او اډلټ دپاره چې کوم دی فل دی هغه پې کوي هغه له به باقاعده د هغه ریسیپټ ورکوي د هغه پیسو مطابق چې کوم ریسیپټ دی دلته کې پیمنټ کوي د هغې که سټوډنټ وي نو هاف به ورکوي او که اډلټ وي نو فل به ورته ورکوي اور آن دی ادر هینډ کله که د ویډیو دپاره ویډیوګرافي دپاره هر څوک چې کوم دی راځي نو ډایرکټ چې کوم دی هغې مونږ ته به نه راځي هغوی به هیډ آفس ته ځي او هلته نه به چې کوم دی پرمیشن اخلي. بل دا راته وایي چې د اختر په دویم ورځ غالبا دلته اور لګېدلی دلته د اور دا مسلې ډېرې زیاتې اوس 11 22 زموږ پروګرام هغوی هم راته وایي چې یاره دلته دا مسلې زیاتې راځي د دې وجه څه ده دا د څه د وجې لګي څوک یې لګوي یا څه حساب. بالکل جی تاسو چې کوم خبره د ویډیوز متعلق وکړه نو دلته کې بیا زموږ ایکټ چې کوم دی هغه امپلیمنټ کیږي. بالکل موږ یو 15 کسان چې کوم دی ټینګ کړي 2 غالبا د شیرګل دي او 2 چې کوم دی د خوا یو کلی دی ګاروشا که څه ده 3 د اغز یو هغې چې کوم دی مونږ د 18 او د سیکشن 18 او 24 د لاندې چې کوم دی هغې مونږ چارج کړي دي او مونږ په اف ای آر پراپر کړی دی هغې جیل ته تللي وو په هغه اختر په دویم ورځ باندې ورځ 2 یا هر څه شی چې هغه هغې جیل کې تیر کړي دي او بیا مخکې د جج صاحب مرضي ده بس هغه هر څه چې به کوي هغه یې به کوي.
اخیری سرجي زمونږ د تخبې علاقې چې کوم درانه پښتانه دي دوی ته ستاسو د سایډ نه میسج څه دی د خپل ډپارټمنټ له اړخه دغه میسج اخیری وایي جی مطلب اجازه میسج خو درانه دې کړل او پښتانه دې کړل نو ما په خیال د میسج ریکارډ کېدو وجد خو نشته دی ځکه چې تاسو په خپله باندې ووایي چې یاره درانه هم دي او پښتانه هم دي خو مین کاز دا دی چې یاره عزت د انګلیش یو محاوره ده چې یاره ګیټ ټیک ریسپیکټ ګیو ریسپیکټ ټیک ریسپیکټ عزت ورکوي عزت واخله نو چې تاسو چاله څومره عزت ورکوئ نو الټرنیټ دومره به تاسو ته چې کوم دی میلاویږي نو ښه خبره دا ده چې یاره تاسو چاله څومره عزت ورکوئ هغه شان دی به تاسو ته میلاویږي چې یاره فارنر څومره راځي چې څومره پازیټیو میسج هغې دلته نه یوسي نو دا زموږ د ملک دپاره د دې علاقې دپاره د صوبې دپاره دا ښه خبره ده ثانک یو سر ډیره مننه کتونکو میا صاحب سم خبرې ترې وکړې تاسو ته به هم کلیر شوي چې دلته څه حساب کتاب دی یا څه شي دغه ریسنټلي چې کوم کیسونو بیا هم که داسې څه رال موږ به راځو میا صاحب ته تاسو ته بیا مخامخ کوو بل دغه زاهد حسین صافي صاحب راسه ناست دی د پاکستان انټرنیشنل هیومن رایټ چې کوم صوبایي کوارډینیټر دی د خیبر پښتونخوا دوی سره هم خبرې ترې کوو راغلي دوی سره میټینګ وشو چې دوی څه وایي جی زاهد صاحب وایي زما جی ستاسو ډیره مهرباني جلال خان چې تاسو دلته رالی او زموږ دا میسج به کنوی کړي زما خو د میا صاحب سره ډیر زیات خوشګوار میټینګ وشو میا صاحب په هر لحاظ سره ډیر زیات کمپیټنټ انسان دی او دغه ایشو باره کې څنګه چې تاسو دوی نه تپوسونه وکړه دغه باره کې مونږ هم راغلي یو چېرې بار یو میسج غلط ځي نو هغې باندې میا صاحب چې زه ما سره کومې خبرې وکړې نو دې کې مطلب د دوی دغه ډېر زیات پازیټیو دی د دوی رول هر یو څیز په دې کې د دوی هېڅ قسمه څه غلطي نشته دی دوی چې څه کوي د قانون مطابق یې کوي نور د میا صاحب د رویې نه د اټیچیوډ نه زه بالکل مطمئن شوم لکه زمونږ هم دا خیال دی او دا دغه چې بهی دلته کوم فارنر راځي سپیشلی هغوی نو هغوی یو خو دا د پښتنو بیلټ دی بل دا زموږ مسلمانان دي د پاکستان دی نو دې هغې ته چې څومره ښه ریسپانس میلاو شي نو هغوی زموږ د دې ځای نه به یو ښه میسج هلته دي نو هغه خبرې میا صاحب هم ماته وکړې نو د دوی د اټیچیوډ نه د دوی د رویې نه د دوی د کارکردګۍ نه زه بالکل مطمئن یم او کوم چې لکه انسان ته عزت ورکول دي کوم پروټوکول ورکول دي کوم بینګ پښتون کوم میلمستیا ورکول دي هغه دوی کې هر یو څیز لحاظ باندې برابر دی کومه پبلک ته میسج ورکوم چې مهرباني دي وکړي دلته چې د هغوی کوم کشران راځي نو هغوی دي د کور نه پوی کوي کوم چې مطلب بیډ اټیچیوډ د خلکو سره نه دغه کوي بدتمیزي دي نه کوي لوفري دي نه کوي دلته سو پیری اور ولګېد دا شی د دې خلکو د لاسه لګي بار چې بیا کله عمله ورسره دغه کوي چې تاسو دا کار مه کوئ دوی دلته غلط کار کوي نو بیا نه بار بیډ میسج لاړ شي بیا په ډپارټمنټ باندې بلیم راځي نو دوی د مهرباني وکړي چې خپل کشران دي پوه کړي چې تاسو هلته غلط کارونه مه کوئ لوفرۍ مه کوئ ځئ سیل کوئ او بیا راځئ داسې څه غلط مه کوئ چې محکمې ته نقصان وشي نه بیډ میسج لاړ شي او نه تاسو ته نقصان وشي او نه زموږ بدنامي وشي ډېره مهرباني کتونکو ما چې څنګه وړاندې خبره کوله چې یاره دلته موږ له پکار چې په خپلو کشرانو باندې نظر وکړو چې دلته راځي چې دغه کوم څیزونه ما یاد کړل دغې نه وساتو بل دلته د صفایي لږ خیال وساتو لکه د دوی خو عمله لګیا د خپل کار کوي خو پکار ده چې موږ دوی سره تعاون وکړو دغه تعاون به څنګه وي که چېرته موږ څه وخورو د کاني پیني سره وړو ځان سره کوم هغه ډسپوزیبل څیزونه یې لوښي د هغې دپاره ډسبین شته دلته هلته یې واړتو نو یو خو به ګنده ماحول نه صفایي به یې بار نه چې کوم خلک راځي او بیا سوچ کوي چې یاره دلته پښتانه داسې دي ښه رول ادا کوي د پښتون چې کوم تاریخ دی په زرګونو کاله دغه تاریخ د خاورو لاندې کوئ خپل تاریخ ژوندی وساتئ چې پښتانه میلمه دوست خلک دي مهمان نواز خلک دي دغه تاریخ ژوندی وساتئ پښتنو دا به زموږ او ستاسو ګټه وي همدې سره خپل کوربه جلال صافي او کیمرامین تلاوت شاه اجازت ورکړي په دغه دعا سره چې چېرته یې ښاد آباد او بریالي اوسئ د الله په امان